بدماش دی جیل تر روان دی که غصر دیز بدماش دی نمام دلت خلق در تکا خان پنو پیجنی خوخ بیشم انسانیت دا پارا بچالاس اس وطول سرتیزی و بدماشی دا بیاس سرتیز نا سرتیز بدماش ہما سرتیز بدماش سرتیز بدماش اور سرتیزا باہر کے دید ٹکا خان پنوں پیچھنی اور ٹکا خان ستاغن تے سرتیزا ٹک پر ٹک سم کھڑی دی شمشیرا گوئی شتا بوزی او پیر رکھے بند کھائی گورم بدر سر شمشیرا بلچو زمان خیال دے جور دے جون نے تھنگ راگ لے دے ایش پیلے والا کونی چھا چاہتا ہوئے ماں ای چھ پہوچھت آواز خبرو نکے کنی راگ لے پا دوخ پوئے اوزے با پا توخ پو
زما خیال له ته جوړ ما نه پیژنې ځکه په ګډوډو باندې سر شوي ما خو ته وپېژندې خو ته به ما له پېژنې چې زما پنجه کې پنجه واچې ژوندی اوسې ځوانه ژوندی اوسې هیله دې زما د زړه خبره وکړه تکڑا زوان یا تو کم نہیں یار جس شیر ماں نت سو شیر پھر میں غواری چیز دوستائی لاست توڑان دیتا دوستی او ماں سرا پما بانی دوستی راس نہ دے یار دے دوستے خود دمر کھلی طرح ہو رسا والا ماں اگا سنگا دوری دل غواری نو بیا واورا ما خپل ژوند ډېر په خوشحالۍ سره وستلو ډېر په خوشحالۍ سره
دا جی دا بانک ٹائم استاد جڑو رانو کو اوس براشی زمون استاد جڑ خسرے دے سبا خیال دے چھ دا بانک ٹائم خوب شوی 14 چار دام کولو ٹائم بشوی وی وګورا جی پلیت پچو تا ما سو سو زل وی لی چھ دا بانک ٹائم کے خپل زڑا بخانہ بند ہوئی خود یڑ رسڑی بچی دی الکا کمال خان ورش ورتا ہو یا بانک ٹائم دے بند کی مڑا یرا کا کدڑ دے بتمیز خلق دی خانان خلق دی سو کرتا سویل مشی خانان بہی نو خپل کور کی بہی من لد زی کور نازی تال زی جو باتا خپل ور پسی ورزم راتای چزو مولانا صاحب دا زمنگ دا پلار اجرا دا ستا دا پلار نا دل دی چی منگ سغوالو آغا بکی گی منگ ستا پا بانگونو او پا منزونو سکو ورکش دل دینا لانت شا ستا سو پا جن شا اے خو پنامہ مسلمانان خدا سے قاری لکہ سکھ یا ہندو نہ پیدا ہے بلا سرل تنا گلی پر دیکھو دیکھو والے بارو بازو او لگا کے او تیرے کا کم وقتا کا ٹیپ دیو لگو لو نسرے دا ٹیپ اب استاسو دی جم کھانی تا او لگا ہم تاسی فضل کا گول مکا مولا سے زخبل کار کوا اے مولانا شکر و باسا چی زمانگا پلار نشتا گنے دا جامع بیم دا نکوزی کرے وے غلی صاحب لیسا ستاسو ہم پی جنم استاسو آرامی بے پلارا پلارم پی جنم ہاں مزب بے پلارا حرامی ہم چیز حرامی ہم متاثر بز دا حرامیانو کا رکم کنا حلکانو بوئے زیو پلتو لتے پٹول کلی کھیو کر سوئی چھ بیا مونگ سر سوک پن نوہی قرآن بارے چول مسلمانانو ایمان راوڑے دے ضرور آزما گل باغ خانے نا جمع چور نکو نظب آرو دا پختون سوئے نیما یار شمشیر عرصی چی دیخو کار دے دا نرطوب کردے دے ظلم خلاف دی آواز اوچت کردے دے
زمان اللہ نا دا سوال لے چی خدای نا پانسائی نا بچ کا یار شیر خانا خدای رستا دوا قبول کی یار خدای را مشکل غنی اخکاری ولی چی پا ما بانی پورت سلور گوائن دی او بیا زمان دا خوار غریب سیوائی زمان دا مور نا او زمان دا چنگلی نا نور هیچ چوک نیست یار هیچ چوک نیست پیغ لور خور خو مور پار کرده او سورز و ملمنه وی بیا غا خپل کور تلاله شی ام دا غر دنیا دستورم ده رواجم ده تا چو دایی خبری ما کوا لالا سپا دیور کی پیر او سوزیدم تا مور پار سور خورانا خود دیواغشتو خستا جو دایی نشم برداش کولی ولی ونه ولی ونه اوخ که او چی که جاڑی خواغا چا پا سر لاس خودو ولی سوگنی ستا خواغا رول جم دیده چا چه خپلی طول ساگانه ستا پا نم لکلی دی دنیا دیر لویو دلالا خلق هم پاکی بشماره دی خوز ما دلالا دا مقابلی هی سوگنیشتا ٹھیک دا ٹھیک دا ات دا سے کارو کا لاڑ شمار جامع راوال پٹی تے زما جامع خوب بندو بس کم شابا ہاں اعلی شابا شابا جی شابا خودی جاڑے والی او لکھ دا معشومانو جاڑے اول نوے چاہتے سوی نہیں دی یا خدا یا پاکا پا دا سے لیوانے میں سر دی ما بمزان سر لیوانی کی خدا تو گورا شبنم دوم روخ کی مبایا وا تیتے سب بتا دا سب آپ ان زمانی سب بہت جانے ورکرا دا سے نشکی دے شبنم دا سے نشکی دے ما پا جن کی بدا سے ایک چریو نشی دا سوشو دلاورا هم دا سوشو زما مور خو په 32 تاریخ پن د جمعې په شپه د غرمې نه پس زما نکاح هم کېښودا څه به دا نکاح 32 تاریخ هلکه دا وکې دا کوم تاریخ ته وې او بیا ستا مور ته کوم مړه خو راغله کټه روغ وې که نه خو ته په دې دروغ باندې ما په واده باندې نشې مجبورولی تر څو چې ما د خپلې خور واده نه کړې زه د واده تصور هم نشم کولی خور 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 آخر ستا دی خور واده با کلی کیگی زنور انتظار نشم کولی خواه ننو تا آخر مانا واده تو تا دوم را لیوانه شیو ولی
کی دیشی تا زمون قسمت کی وا او بیار تقدیر لی چرت بدلی گی نہ تروری نہ قسمت خو کا تکڑے خر دے چی پا کما ڈبر کے نہ پاغیزی خوزب دے قسمت دالی کلی ضرور بدلوم شمشیر زمان قانون خوصو چی مرگم نشی جدا کولے تما شمانو خبر مکو بچی شمشیر دا قانون نا راخلاصول دیر گران دی او بیا تا تا خو پتا دا چی پاغذ سلور گوان دی حق گواہان با زمانا عدالت پہ جندی لار نشی جندی لار نشی یار گلیا پا دی مازگو کمی او خبر والا او غدا چی اختر سپٹ میرے نا یار دا شمشیر خپل قلوان تا بیوان ویوان ضرور دا پتا لگی چی مونگا دا شمشیر پسا دا دروغ گوی ور کردی وا یار اجملیا چی رشتیا رازی نو دروغ بکلی وران کردی او بیا مونگا خانان نا پورا تیاز روپے غست دی نو بیا سپلو پیار میں راک آگا چی زان کچلو ترسو سبارو که سبار یار چی اگر تو فیلی او خالدی خوراشی کرد دم بسنگ نه سیدی مشران ویلی دی خرچ د خر نه کم وی نو دوال غونه پر کول وی چې د شمشیر چن غلل هغه د پاره دو کسان وجلی شي د شمشیر یا څنګه پاتې راتلی شي مدعی مستان خان ولد بوستان خان د مجرم شمشیر خان خلاف په عدالت کې گوان پیش کول باندې ناکام شو دې د پاره د عدالت شمشیر خان ولد کریم خان دی کیسنا بائزت طور باندے بری گئی مخ کی ما دا قسم خورل او بے وقت پیدا شویا جوند اثر او پاو کرا زبستا دیتم خانے نا جمع چھوڑو ما نن آگا وقت را گئے او نن با دما زگر بون تا سو چھوڑ پا دی اجرے کی کوئی او دا آگی امامتی با ہم چکے امامتی اوزو دا کار کو مچا رین دیکھڑی دا تسوے حسن ہوئے مڑا شاہ ادھرے گا کم کم یار کم زی بچو چھے منزو کو خواہ خبر دا خود اے با یاد کو یہ کم در دخلا سا سر دا بشمار رکو تنو فرزو نو نفلو نو سر خاص دا شمشیر خان دا یاری اللہ اکبر خود اے دی کرتا دما دا پارا نا دا خود اے دا یاری دا خود اے دا پارا ویدا مونج کو ما
نو د خدای د یار خو ما چرته مون نه دی کړی ستا د یار کوم که نه او غل چې ما به هم تاسو سره کړی خو زه څه وکړم تاسو دومره پلیت یې چې تاسو سره نو مونځ کېږي نو زه کوئ شابه د نن نه پس به دلته مونځ کېږي ټیک ده زه کوئ شابه زه یې ښه حاجي شابه زر کوه خجی خجی کوم کوم الله اکبر د دې حجرې نه جومات جوړ شو د دې حجرې نه زمونږ د جیمو په شرمونو شرموي نه شمشیر تبایی ده او دې کتل ترورې شمشیر د خانانو ته حجرې نه جومات جوړ کو او هغه بې دینه خانانې په مونځ کولو مجبور کړو سما خیال دی که دا یادی نو بیا به بیا اودسه هیڅکله نه ګرځي دغلته ولاړ سه شمشیره سما کور ته راتلو نه مخکې ما له د یو خبرې جواب راکا چې یو ځل ته د مرګ د خولې نه بچ شوې نو بیا مرګ په بیه اخیستو دپاره زما په سر لاس اوخره قسم زما حکم دی اوخره قسم اوخره قسم زه دا خپل جنت په سر باندې دا قسم خورم چې زه به ستاسو وینا کله هم کته ونه غورځوم قسم خو ما وخوړلو مورې ما ته دا ووایا چې دا قسم تا مالا د کومې خبرې راکړ خبره دادا چې ته نن نه پس په ته په هېڅ چا باندې ملاس نه اوچدې مورې که څوک به مخ یو څپېړې درکړي نو ته بل څپېړې دپاره وته بل مخ کا مورې ماله د بېغیرتۍ قسم راکول نه مخکې دومره سوچ وکړه مورې چې زما په رګونو کښې دی یو غیرتمن پلان وینه ده زه دشمن له د څپېړې جواب په څوک باندې ور نه کړم نو ما ته به د پښتون زوی څوک وایي شرافت له ته بې غیرتۍ نه مه ورکوه لعنت دي په دا شرافت ترورې چې د پښتون سر پکې ټیټ شي نو بیا ټیک ده نه دې منې زما خبره خو زما یو خبره یاد ساته چې تا د خپلې مور په سر باندې قسم خوړلې دي او کشرې ته خپله مور ژوندۍ لیدل نه غواړي نو مات کړه دا قسم مات کړه دا قسم نه مورې داسې مه وایه مورې داسې مه وایه ته خو زما د سترګو رڼا یې زما د سترګو رڼا یې دا خپله رڼا نه شم ختمولی تاسو چې څنګه وایه مورې زه به هم داسې کوم زه به هم داسې کوم زه به هم داسې کوم ستا خبره په بل بدله بچې خو تا د یو ډمې دپاره خپل ځان د مر خولې ته واچاو دا دې خو نکړو بچې خو نکړو بانو د خلکو د پاره یوه ډمه سیدا جی خو هغه زما پښتو ده او پښتو د پاره که زما سرم لاړ شي نو هیڅ پروا نشته بچې شاباسي نه ستا په پښتو باندې خو د خپلې پښتو سره سره دی ته بوډا پلار او بوډې مور هم خیال کوه ځکه چې تا له بغیر زموږ هیڅ څوک هم نشته بچې دا څه وایي مورې تاسو دواړه خو زما د سر تاج یې زه تاسو کله هېرولی شم خو بچې مونږ به اوس لاړ شو د خدای په امان د خدای په امان ستا پلار چې کوئی شیرخانه تا یو ډمې دپاره خپل ژوند ولې تباه کو کېنه ټټو ته په څه پوهېږې انو خو زما ژوند دی د هغې یادونه خو ما سره لکه د سوري ګرځي
मानू मां द्विसर स्ता खबर उकड़ला तू द्विसर लाड़शा सहार बराजी खबरदार जड़ी डमी ताहु टूल मर्दा करनो कड़ी दी उस पर मर्दा करने के उस दस्ता खबर है चरिम नशा मनल है चरिम ना इनकार न कब बानो और बिया दाखुर खान चंगेज खान जामंदी और बिया बिया दाखु जमंग कारोबार दे और चे पता सोई पैदा न कम न पखपले खु नशम पैदा कोले जगा जिस दागे कचरे खरे पैदावारिम जे द मरने का दुश्मन निश्ता जगा जिस पवलारा मितियाज कौम मुझे से रीता रीता अरे रीता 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 हम लार पे नशीर खाना हम ने चंगेज खान सामरियो और हम जिस रखवारी और माँ का बकाऊ زده تویم دم مخین میا خواشا این قسم پخده چی کوترا کوترا با دیکم آم شیرخانا شیرخانا گلداجی دای دا شیر خان مور او پلار نو دا دی زمون دا دشمن شیر خان مور او پلار ما اوری دلی دی چه ستاسو ده خزه او ده خامن پخبلو که دیر امینه دا خوله نن نن بزر ستاسو ده مینه امتحان خلم امتحان دیتا ہوئی پیٹرول دابا پتا سو دوڑو کے پیوک کسائی چون اور دیتا بتلی وارتا کون خلش بودے اوہ ستا سو دوڑا دا فیصلہ پک پلو کیوں کئی چھ پتا سو دوڑو آچاو تلی در تورتا کون اوہ کھ پتا سو دوڑو آچاو تلی در تورتا کون اوہ کلی شے بے غیرتو مرگو جون دفتے پلا سکی دے ستا سو غنتا کی زاری بنانو اوہ دا پیرونال بنا سکی لے منم منم جد هر انسان جن دا اللہ تعالیٰ پلاس کے دے ولی اس تاسو ادوار جن زما پلاس کے دے زما پلاس کے No!
ام جیلر صاحب شیر خان د جیل او تختی دو تاسو مې سپکړا شیر خان د جیل او تختی دو ورشي ورپسې دا وګورئ دا عمر پټرول دی کمو پیٹرول چې تاسو زما مور او پلار سوځولي او نن به زه په تاسو باندې دا پیٹرول اچوم او تاسو به سوځو دیکھو راشئ دیکھو راشئ ګینای اخو مخک شیر خانا تما تخپلو بچو پا بدل کی تجونده بچو نا کیون سزولی نزبم تخپل دار زینیم اے جنے سی شلی مونگ سر یو پیالے چیوس کا سچے نا ستاسو در طول وینی بوس کما دزل سرن بیا اس کا زمون وینی ولګه په موچا کولا لالا ګلابو دلاورا دای څوک لري سړی دی بلکله د ډټر مې یخ نشه شمشیرا هغه بده لګانو تختیدل هغه ته ځانو باسا گرفتار شو کنه ټول عمر باندې د تور تنګو دل نه تیر شي اخو ټیک ته یار خو زما د اخور د دې فکر مې کوا دا چې څنګه ستا خور دا چې زما خور دا خدا یار د خدای په امان د خدای په امان لالا ګلابو دا سنبال کا یار تیز پکر بکو یار بے بخیر کی خوزا آجا گلابو آجا جنازیم دلتا ولی روڑی دا سر پلارا دا ستا در سامنو او زبنگ در رو جنازی دی دمرا بغیرت او بزدل زما زامن نشکی دی کم چی پا دمرا بیزت ہے دیو معاملی دشمن دلاسا قتل شی اتا سنگ خبری که پلارا نسو کدا خپل مڑی دو جنینا بارو گورتو چی خلق را پر خنداغانو تٹو بی کئی آو دیو دا حجره نه بار ولا غنی دیو تبا زه په خپل لاس اور ورته کم خوش خبره کا پلارا دشمنی لاس ته بری کار ده غرم جدا ور زمون غره وشتل نو سبا دل ور زمون دره سمړ کړي شي لارا دل اور ډیر وخت مونږ نه پښ نشي پاتې کېده مستان خان زامن دی ټیکوي چنن دل اور زمون د پنجینا بچ شو هاغه ورس لري نه ده چه دا غم مڑ وجود بستا پخ پو کی پروتی نو بیا تو هم یا ساتا انسپکٹرا که زما زامنو سر تو هم
دلاور پویشتوں کے ناکام راغے نزبتا ہم دارتا و خیجو دارتا شبنم تو دالکانو پا جامو کی زکا چس ستا سر اتلال غوالا ما آو تو ما سر اتلال غوالے دلیوان توب خبر مکاو شبنم زیو مخرو سڑیم تا بزان سر چرت در پا در گرزم خرس چی بی خوزا بتا سر ضرور زم او کسی تا زان سر بون زم نو بیا نو بیا بزخ پل زان ختم کم دیوان اکی گم جنے تو خوزا ما زانے زما جن دے زان زجی زورا دا جانا منولا ستارور تا زان سر سنگ بود میشی آغاز مخور دے زان با دا پولیس نمش دے کس تا خیال بس آتی تو ٹکھے تروری خلالا زمان بغیر حضرت الالال بغیر چندے نشم پاتی کی دی آغام زمان مور دا ہم زمان پلار تا فکر مکوا گلابو دا کورو پل کورو گنا او مخ پل خورو گنا سلام علیکم لیکا وعلیکم السلام اور کنے دیر اور خانہ کنے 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 اور بات کنے اور براندار باتا تو ہوئی چھتے ہو کورتا تلے بھی تو اللہ درست سلو کی ناس پر رورا ستلے وری آوازی نشم پری خودے تو فکر مکوا دلاورا سو پرچستا یار بلالے جبندے دے نو چت اس طرح کے گردہ باقی پاتشو دے قانون خبرہ نو قانون ستا یو بھی اختتم نشی کرتے زستا پیارے بانے فخر کن خودے دستا پشان یار ہر چالوئے کی او غم را سر دخور دے چاگاو پا کم حل کی بھی دا سی مورا دلاورا شمشیر یو پختون زوان دے آب استا دا خور حفاظت دا خپل زان نسیات دے دا گانے گولو چی اکرو خلق بدے سو دی آخو تو دے کنا تاسو نو فرانو ننم بیاز مالا رونی والا آو قربان تا نزول بدل لغس دولا تا بیم پریده زمالاس پریده پریده زمالاس چاپ خلی شیر تا بیم للا دا خود اختی دا بیار آتینگا کشو بریو مرا دا بچر تزی چیزی زی نو بازول برازی دا مرا بزا ضرور خورم ضرور بے خورم موری موری گلابو سچنشو تا سر چا سر تور کو تا سر تور والے لارے جواب رکا تا مستان زامنو تا مستان زامنو موری دلور سر خود پٹ کر وقت پل سر دی سر تور کر چی قسم دی نوی را کرے موری نو نن با دی سر نسر تو رے کی دل او سوم وقت موری کم قسم چی تا مالا را کرے دے کنا اگا مات کا دی روز تو بیا لاسون امرو رے وقت بطیری زر تمینت کم موری چی اکپل قسم دی مات کا نن خدا بیلو پتی راگلا او سبا سبا بدا بیزه تراشی بیزه تراشی شمشیرا تا پختنی پیغلی دلور خور عزت خوصا که داغی سرم سر تور شو نو عرش و فرش دعا پلردان شی او ننزد تالخ پل در کری قسم ماتوم قسم ماتوم
ماتوم قسم ماتوم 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 موري وسط تماشا غورا تماشا تا زما د مرګ اورېدلی و چې زما په ژوند دې زما خور سره تورې کړه. ما معاف کړه شمشیره، ما معاف کړه. دا واخله د خور څادر دی، په دې ستا جرم نه معاف کېږي. ما له هغه لاس هم راکړه، هغه لاس په کم لاس چې تا زما خور سره تورې کړې وه. ما له هغه لاس راکړه، راکړه لاس راکا غلاس شمشیر. واہ نن پتو لگے دا واقعی چت شمشیر بلکہ ببر شیر سید کتم منی او کنا منی خدا زما ایمان دے چہ داسی کو سڈا بولا ز د سپیر جواب پسوک ور نہ کما نو بیا با ماتا زوی دا پختون چوپئی جمیلا بدل اخیستو ضرورت نشتا زبردست شمشیر پدا سے کیس کے دن نکم پدا سے کیس کے چٹول ہمر بپ جیل کی پروتی شمشیر لاس یو نسی تکا جو شمشیر دا سزا نا دا انام حق دار دے دا سر اپلارا انام اور دشمن لا آو سلمہ شمشیر کار دا پختو کرے دے او زب آغا تا انام ورکولو دا پارا پخپل دا آغا کور تا وردم دا آغا کور تا دا تا سوی رورا سر ٹھیک ویم خورک ہے تازوی شمشیر دا پختو کار کرے دے زستا کورتا دل دا بہادر انعام ورکولو تر آغلے کستا اجازت وی اللہ حکم کوے حکم نا خواست خورک ہے زستا باتور زوی خپل زم جوڑو لغوارم خپل زو شمشیر لا خپل خورزه کوي دن کړي دا نو بیا تاسو په ما دا احسان وکړي چې دا خپل لور زما زوی لرا کړي خبره خو ډیره ښه ضرورا خو تاسو د کلي دومره غټ خانان یې او موږ غریبانان یو وا خورکه دا میره غریبه دا خبره پرېږده من ټول د یو ادم اولاد یو کتا تا منظور وی نو من دا وعده تیاری وکو او کنا تیر تا روڑا چی کلم خوخی ڈولے روڑے من تا منظور دا
مال من تپاونا کا غلیشا خبردار شمشیرا کلگم چا سارا کتو کو نو ڈیری بی گنائی نی بابا کی تیشی بام کو انسپیکٹرا کتا یو گولی چلے نو زبا شل گولی چلو ما کتا زما یو کس وجلی نو زبستانا زبستانا پنجوس کسان مڑکا ما ولی چی پدی ڈولی کی پدی ڈولی کی زما خور ناستا دا زما عزت او زما غیرت ناستے یو پختون خور ناستا دا آو بام کو چی داست غلطیونے کی شمشیرا زما دا خور ڈولی با پل منزل تاون رسی او زما ٹول ارمانلو با دیم گلی پادشی دا تچوئے دلاورا دا تچوئے دیکھ بیم شمشیرا پل لار نشتا دا چند پترا ما گرفتار کام تو دلاور دوست او دا قانون دشمن دا دولای دا مخن اخواشای دلی قسم بیل پخدیوی چه دم روی نباو بایوم چه تر پوز پوز او پاکی دوب شای زدر دا نیشی دولی دا مخن گلی درقی دا کرنی درقی زدر تین دا دولای لار پریخ دی گلی قسم پخدی دور شوی تو پاکی کتاکی دزیو آدلی مبارک شاہ مستان خان زمان طرف مبارک شاہ شرم ہو گئی شرم پورے یو ہفتہ اسے دوا دو اور تا سوچ رہا گئی مبارک ہے تھا کہ مبارک دشا سمو کرے وے تا تو مگلا مولا ترانو کو پیارا زی زویلہ کوئی دنوں کا اور پبلنز دے والے وعدوں کو واجی امدادا تا تس پدرا چی دا وعد ما دوم رزر ولے ہو کو تا ناوی ما تلتا تیدا پر ندر آوستے چی دا دستا خدا جوڑشی دا میں دیدہ پر راوستے دا چی من دا شمشیر دا خپل بدل واخلو بدل علی شاہ دا جنہ لکا دا لیوانو سپورا ٹنگا گئی اور دا خپل دشمن ہے دندہ پہ بادا گئی دندہ دا دما حکم دے جواب لیلا لیلا لیلا
غلامو دشمنانو ډېر بدو مکړو ډېر بدو مکړو دشمنانو ډېر بدو مکړو ډېر بدو مکړو بالا پیسا گتل او تا تا میوا خوڑل دا زما شوق دی او دا زما جن دی کنخیلا او دا جن پا دی مزو کی چرتلار غلط نکی کنخیلا اسی نچی سبا زمون پا زی تا او ستا پا زی مون ناسیو او غلشی تاسو تا زما دا بریت و روب ندی معلوم اکتوک دا بریت دا بدماشه زمانت نوی کل خو بدا خیستا لگان ستا دا اکتوک دا بریتو نبا دا من دا رو باسی نیسانتا هاو زر چرتا دا غدما دا چاپا وجه چه زما د ګلستان ګلونه خاورو سره خاورې شو د هغې د لاسه خو زما د کور ډیوه مړه شوه خدای خبر شه چې هغه بدبخته به چرته وي لعنت دې ستا په دغه بریتو باندې بېغیرته د لګانو اوس په خپلو سترګو باندې د لالچ داسې پټی پورې کې چې د دولت دپاره د پردی لور خور عزت ورته اډو عزت نه ښکاري دا واخله پیسې تا پیسې وتاتا داغي پته په خپل وخی کله چې تا تا غډم ملاو شي اتنګ ته پونه کا زکا چې پدې کې ستا غټا او دا هغه بدبخت ډمې پیراته اوله تا واغا هر ځای کې چې وی مال راولا بس تیز پکر مکو چنگیز خانا زکا چی دا آغی کچر اخری پیدا واری ما چی دا ملونی اڈو شمیر نشتا پاتشو آغا جینی پس مکوی آک پاس من کی بی نور مرانا بچ نپاتی کی گی نپاتی کی گی
الله شکر دے چھ دروغو شیر خان بے شک اما سرما ملاوا خود تے پخپل امان کے ساتھا ہاں بھائیو آغا دروغو او دا کی کتی تب تر آغا پوری ماسر لکل خارو پا پینجا کے پابندے تر سو پوری چستا شیر خان یار تا پس را غلی نوی تا تسوے لیجائی پاگل شوی سو ستا شیر خان سر سو دشمنی دا وا قربان وا ما آغا چنگیز خان نستا ستا دا آغا یار پا سر باندے پیسے اغشتی دی پیسے زکا داغ کچر خری پیداوار ما چه دا ملون یا دشمیر نشتا آبی ازو پوالار امتیاز کوما پالا چی زو جونده یم تا سوغتا حسم نشویلی حسم نا غلش دمه اے بڑوا ٹول عمر دے خزو گٹا کھوڑی لی تم نے جس سر کے گٹی سی چھ زما پا جوندانا زما پا ماشو کلا سوچتے شمشیر پا خپل زمون گلاس ترازی بیا با مون شمشیر دستی پا مرگ وجنو دستی با خدای با سوال کهو چه شمشیر بیا دیکلی تراشی سوچ منگ دا وینو سیلاب نوی راوستے زمنگ مڑی بالا خخی گی کلا چی منگ دا دشمن دا کورنا دا کربلا میدان نوی جوڑ کرے امدا سے بکے گی مستان خان امدا سے بکے گی زکا
چې چنگیز دور هغه شغله ده چې هر څه به پکې وسوځي او هر څه به ایرې ایرې شي. او زما دې په خدای قسم وي که ما د خپل زوی په بدل کې د هغوی په کور کې پوره سل قبرونه جوړ نه کړل نو زه به دا یو نه نه پوره د سلو پلاران نه پیدا یم د سلو نه. نه کاکا، زه چې په کومه ځمکه قدم کیدم نو هغه ځمکه شاړه شي. زه به داسې لیونی کوم داسې لیونی چې نه به اسمان ته ختې شي او نه به په ځمکه سی وي. زه به د خپلو دشمنانو نه داسې بدل اخلم داسې بدل اخلم چې زمونږ دشمنان به د دشمنانو تو بګار شي. زما د قسم د رور په وینه باندې چې ما نه به د دشمن په نسل کې د زانګو ماشوم هم ژوندی پاتې نه شي ژوندی پاتې نه شي. ګورې ستا راځئ چې د هغوی په کور هم داسې ماتم جوړ کړو څنګه چې زمونږ په کور جوړ کړی دی. په زما نوم مستان خان دی. زما د لاسه به هغوی په خپل کور کې خوشحالي ونه ګوري ونه ګوري. ما سره خو غم د شمشیر دی یار، یا به کوم حال کې شمشیر که په هر حال کې وي شیریا هغه به مونږ ټول خامخا یادی. نو بیا څنګه چلو کو یار، سبا زما د زامنو صورتونه کیدو او که نه د شمشیر د راتلو انتظار وکړو. که زما منې یار نو شمشیر غم پرېږدی او سبا صورتونو کې څه د ټنګ ټکور بندوبست په کار دی. آو آو که نه یار چې غم مو غلط شي. غم به د بډه ویرو زبیر کوي. که زمون غم په ټنګ ټکور باندې ختمیږي نو بیا خبره زته اشاره ده. شیرخانه ستا خوخه زما خوخه.
دا چوه سیده دا تو چوه زدگه شمشیر ستا مور من یوازی پر خودو دا سیده شکیه ده دا سیده جره نی شکیه ده هیچ جره نی شکیه ده داری جا دی شمشیر او که این ترازی لدو برا دا څو شو مونږه دا څو شو زما د قسم ستا په دې پاکه وینه باندې که ما یو یو دشمن ستا په خپو کې ښخ نه کړو نو زه به د پوهتون زوی نه یم ډېر حیران یم چې زمونږ زمن دشمنانو لکه د ګڼو کوتره کړل او تا او ستا قانون تر اوسه پورې زمونږ دشمنان گرفتار نه کړل یقین ساته ګلباز خان چې ستا دشمن به یو ورځ نه یو ورځ ضرور مري کله به مري انسپکټره کله هله کله چې هغه سره د بچو مونږ ټول کوتره کوتره کړي انسپکټرا خو یو خبره دا هم یاد ساته که دې نه پس هم ته ناکامه شوې نو نه به ته او نه به ستا دا وردي موږ ته زموږ دشمن پکار دی مړ یا ژوندی بوس Take it.
قانون نه تخته شمشیره زبح کشه. نن بیا د چا سوچونه کې ډوبې؟ زما به نور څه سوچونه وي بلالیا. خور مې په زړه ډېره راورېږي. دا زړه مې غواړي که نه لکه د مارغه والوتې او هغه مې ولیدی. مېلو به شي که نه یار، ستا خور څه توره بوره کې خو نه اوسېږي، خو دغه نږدې کلی دوه قدمه کې. او که ډېر پریشان یې نو لاړ به شو که نه؟ ته به خپلې خور سره مېلاو شې او مونږ به خپل مړی ژوندی مکو. خبره دې ټیک ده بلالیا، خو د هغه شیرخان او شمشیر څه پته ونه لګېده. دلاور خانه، شیرخان او شمشیر باله راځي چې تر څو یې خپل دشمنان کوتره کړي. زه خدا حیران یم سیدې، چې زه به خپل ځان د پولیس نه بچ کوم او که تا به ځان سره ګرځوم. که زما منې نو واپس لاړه شه. خو څه به ستا نه بغیر چېرته ځم؟ هر چرته چې ځې ته تللی شي. زه نه غواړم چې ته بې ګناه ما سره مړه شي. زه هر وخت د مرګ په خوله کې ولاړ یم. چې هر څه وي شیرخانه، مرګ مې قبول دی، خو ستا نیولی لاس نه شم پرېښوي. زه ځمکه اوسېدې، زه لاړه شه. خدای دپاره داسې مه وایه، که نه ستا نه بغیر به زه مړه شم، مړه به شم زه. داسې مه وایه سیدې، ته خو زما ژوند دی او بیا زه تا یوازې چېرته مونته پرېږدم. نو بیا راغاړه وزه. وا شمشیره، زما د زړه خبره دې وکړه. رښتیا وایې؟
په دې مشینانو کې نن سبا کارتوس نکړل یار چې دا ولې شمشیر خان ها خور مې خوشحاله خو وکنه څه غلې ولې یار هغه مې پر زړه ډېره راورېږي تر هغې سره مېلاوېدل غواړم دا خو ټیک ده دلاوره کلی کې حالات ډېر خراب دي هسې نه چې پولیس دې ونس یار هر څه چې وي یار زه به هغې سره ضرور مېلاوېږم بس ته ماته د هغې د نوې کور پته وښایا چې نه صبرېږې بیا ورشه د کلي نه بهار یو سپین جومات دی او د هغه جومات مخامخ د هغې کور دی هغه کور یې غټ نوم د هغې لیکلی دی زه به سبا له خور سره ضرور مېلاوېږم یار شمشیر دا خبره به ته تر کومه پورې پټې صفا صفا ورته ولې نه چې خور دې مړه ده یار شیخ خان د دې دپاره مې ورته ونه ویل چې دې د خور غمړو برداشت کولی نه شي او ما سره روبله بهانه نه وه یار ستاده خور ده یار ستاده خور دا سوه شمشیر آه دا سوه قبر خود دمروی دا جواندو نا او بیا ما دا تخپل خور جوانده سپاره لیوا دا چک ده دلاورا چی تخپل خور ما تا سپاره لیوا خو زبان ستا پا امانت که خیانتو شی یار او دشمنانو ستا خور زمانو جدا کرا دا سموه شمشیر دا سموه اگنی کنی زلو با می پاکوچوی دا تا پتا دا چی زما دا جون طول آلی مولی صرف او صرف دا یا وخور وا خوستا یاره تا حیران شم دا ندا غیار پا منت کی خیانت سنگو شو چا چی خپل طول جون ستا تسپاری لیو بام کوا دیلاورا بام کوا ما یاره او زما پختو ته کنځلو نه کي وکه مکړه تا ته څه پته ده زما یاري او زما پختو خو زما دین او ایمان دی او که یقین دې نه راځي دا وګوره دا زما د مور قبر دی د هغې مور قبر دی د چا په پښو کې چې زما جنت و جنت او نن هغه جنت ستا د خور په پښو کې پروت دی زما نه زما دا مور دشمنانو صرف او صرف تا د خور په ټس کې جدا کړې وه او کوچ تا د خور په وجه باندې زما د مور په وینه باندې سور کړی دا څادر زما کفن جوړ شي نو پروا مې نشته پروا مې نشته ما معاف کړه یار زه پوه نه شوم اشنا ما معاف کړه Thank you.
چور